د سپوږ مې راډیو خبرمنه اوریدونکو ستړي مشي وخت لاس بجی شوې پام مراګر زوم تر دې د مورسته یو او مهمو خبرونو ته د سرپرست حکومت سیاسي مرستیال د پاکستان د جمعیت علماء اسلام ګوند مشر سره لیدنه کې ویلي چې سرپرست حکومت د پاکستان په ګډون له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره کې او په متقابل احترام ولاړې اړیکې غواړي. نوموړي ویلي په پاکستان کې له افغان کډوالو سره ناسم چلنه او په اجباري ډول د هغوی ایستل د بند شي او افغان کډوالو ته د لازم سهولتونه برابر شي. ورته مهال دې لیدنه کې له پاکستان څخه د راغلي پلاوي مشر مولانا فضل الرحمن ویلي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ ستونزې باید د خبرو له لارې حل شي. مولانا فضل الرحمن زیاته کړې چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو پریکړه غندي او په خبره یې دواړه ملتونه یو له بل سره ګډ مشترکات لري او موخه یې دا ده چې شته تعلقات د دواړو هیوادونو د مشترکاتو په ګټه وکاروي. د اردن هیواد یو پانګوال احمد غازی تریش د صنعت او سوداګرۍ له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې د افغانستان د قانونو په استخراج پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. په دې لیدنه کې د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر ویلي چې افغانستان کې د سرتاسري امنیت په ټینګښت او له پانګوالو د سرپرست حکومت له ملاتړ سره افغانستان کې د نورو هیوادونو په پرتله پانګونې ته ښه زمینه برابره شوې ده. د عامې روغتیا سرپرست وزیر د کابل د تخصصي روغتونونو له ټریني متخصصینو او سرطبیبانو سره کتلي دي. په دې کتنه کې ټریني متخصصینو د معاشونو د زیاتوالي، په روغتونونو کې د مسلکي کسانو د ګمارنې او نورو اړینو موضوعاتو په اړه خپلې ستونزې او وړاندیزونه شریک کړي او د عامې روغتیا وزارت له مشرتابو څخه د همکارۍ غوښتنه کړې ده. په ورته وخت کې د عامې روغتیا سرپرست وزیر ویلي چې په روغتونونو کې د ټریني متخصصینو، ډاکټرانو او نورو مسلکي کارکوونکو د معاشونو د زیاتوالي اړوند هڅې روانې دي. ای بعد همدارنګه په روغتونونو کې د مسلکي کسانو په ګمارنې ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې هڅه کوي تر څو په روغتونونو کې د غوره او معیاري روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په موخه پوه او مسلکي کسان پر دندو وګماري. او د ننګرهار د صنعت او سوداګرۍ رئیس ویلي چې د تیر کال په پرتله دغه ولایت کې د پانګونې کچه له 15 څخه تر 10 سلنې پورې لوړه شوې ده. د ننګرهار د سوداګرۍ خونه بیا ډاډمن امنیت، د چارو شفافیت او د سوداګرۍ په برخه کې ښه مدیریت د پانګونې د ډېرښت اصلي لاملونه ګڼي. د خلکو کارونه ډېر په عزت تر نخ سره کېږي او همدغه ده چې د 1402 نه تر اوسه پورې زمونږ په دې سرمایه ګذارۍ نظام کې د 15 نه تر 10% پورې زیاتوالی راغلی دی او دا عملا شاهدان دي ملګری ګوري ده. نو دغه یو ښه نظم او حکومتدارۍ یو د ښه نظام او چوکاټ پرمختګ دی چې دې کې دا زیاتوالی راغلی. بل لور ته پانګوال هم په دغه ولایت کې پر پانګونې خوښ دي. دوی له نورو پانګوالو چې له هېواده بهر دي غوښتنه کوي څو خپلې پانګې په هېواد کې دننه په کار واچوي. ننګرهار کې په داسې حال کې د پانګونې د ډېرېدو خبر ورکول کېږي چې څو ورځې وړاندې د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر دغه ولایت ته د خپل سفر پر مهال هم سوداګرو او صنعتکارانو ته د لا پرمختګ ډاډ ورکړ او ژمنه یې وکړه چې د دوی هرې ستونزې ته به پر وخت رسېدنه کوي. اوریدونکو خبرونه مو تر همدې ځای ول ملتیا مو مننه.